د سپین بولدک او چمن لار یو ځل بیا د هر قسم تګ او راتګ پر مخ وتړل شوه. دا چې د طالبانو او پاکستاني ملیشو ترمنځ ولې شخړه شوې ده او څومره پاکستاني ملیشو ته مرګ ژوبله اوښتې په دې ویډیو کې وګورئ او چینل هم سبسکرایب کړئ. له کله راهیسې چې طالبان په افغانستان کې واک ته رسېدلي د افغانستان ګڼ شمېر خلک په دې هڅه کې دي چې له افغانستانه ځان وباسي، ځکه چې په افغانستان کې ورځ تر بلې قیمتي ده او د خلکو بېروزګاري خلک دې ته اړ کړي دي تر څو ګاونډیو هیوادونو ته د کار کولو او مسافرۍ لپاره لاړ شي. تازه په سپین بولدک کې د پاکستاني ملیشو او افغان طالبانو ترمنځ شخړه شوې ده چې په پایله کې 3 پاکستاني پوځیان هم مرګوني حالات ته رسېدلي دي. پیښه هغه مهال رامنځته شوې کله چې افغان وګړو غوښتل په سپین بولدک کې پاکستان ته واوړي، ولې د پاکستاني ملیشو لخوا ډزې پرې شوي دي چې په پایله کې ډیری وګړي زخمیان شوي هم دي، خو افغان طالبانو یې ننګه کړې ده او د پاکستاني ملیشو ځینې کسان یې ویشتي دي.